غزای دی دا زای سر از را زرا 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 دا زای پوری دی دا ورډ فرنٹ دی دا گیشت دی جنانی سکم دی دا دا یو لاس بنگلی دی ګرد گیس بجلی او بار سلری دا سرای صلح حویلی دا ټایلونه دي راځه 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 دا لوړې سیړې دي دا لوړ لار ده اسې خطر یاده دا یو کامرا سو دا کوټه ده دا اټچ بات واسپیشن فواره دا یې حس یو پندې دا یې کړکۍ سوله راځه پسې دا یې بله کامره سوه دا یې بټېچ باد سو دا یې درېیمه کامره سوله السلام علیکم اور تو خیر خیریت تکڑے یار ادھر تو پہ وزے بن لگیا ما ایک چن دے تو می ویڈیو جوڑل پتہ بنے سسٹم والا راضی اس سسٹم پلس ورکم درې کمرې په حال کې سولې یوه کوټه سره دی څلور دا ټرنکۍ سول دا د کور باتروم سوسونه صحیح دی انشاءالله صحیح دی صحیح دی ورور مې مشکل نه شته لټکانې ډزې سهار دی ځې اشټام اوس راوړې وره به اشټام په لاس ورکړم صحیح دی صحیح دی انشاءالله دا دوه پورشه